دا الله خوف یره دو سیزونه مونږ وایو مونږ ټول خلک وایو دا الله یره دا یره ټول په دروغ کې پراته حقیقت نشته یره به څنګه دا الله ګوره اوس مثال درکو زما دا یقین دی چې یو سړی د انور ته ناست دی د هغه یقین دی چې دا انور دی نو که د دنیا خلق را جمع شي او ورته وایي چې دا انور نه دی نه دی نه دی نن شپه دا ورځ نه را د ده دا یقین بدلولی شي نه کاکا تا ټول دروغ وایي دا زر واړه دروغ وایي دا خو رڼا ورځ ده نور د دې نه که یو سړی وي هغه ته دا پته ده چې دا بجلي د بلب بل دی او دې پسې شاته دې تار کې کرنټ دی د بجلی او که ما ګوتې وروړې نو ما وجني ټوله دنیا ورته لګیا ده دا تا ښکاري دې کې کرنټ نشته او دې تار له ګوتې یو سا د ده دا یقین بدلولی شي او وروړه که تاسو زرها لګیا یو ما ته دلایل هم وایې او ما ته بجلي بلیږي او شاته تار بربند دی یا یو سړی دی مثلا هغه اور دی مخامخ بلیږي او څوک ورته وایي چې دا اور ګرم نه دی یخ دی ملام ورته وایي یمیم ورته وایي تم ورته وایي بلم ورته وایي د هغه چې د اور په ګرموالي کوم یقین دی هغه له بدلولی شي بل مثال به هم درکړم یو سړي ته پته را چې په دې سوړه باندې مار ورننوت د هغه مخکې ورننوت ګټه سوړه د مار ورننوت بل دته څوک وایي چې دې سوړه کې لاس وردن نه کا اسم پکې نشته زم ورته وایم بلم وایي بلم وایي بلم وایي تاسو وایي دې به دې سوړې د لاس کته کې یقین دی ما په خپله ولید چې مار پکې ورغی او بیا مې ولید چې مار سر راوچت کو لکه ژبه یې مړقوله او چجی والا ولاندې کړ مړې که خو دې به دې سوړې ته لاس وردن نه کي ولې زړه کې د مار هغه یره پرته ده د بجلی د کرنټ هغه یره په لاس کې پړه کې پرته ده دې ګوتې نه وروړي د اور د تاو هغه یره پړه کې پرته ده دنیا ورته لګیا ده د هغې له ګوتې نه وړي دقه رنګې مسلمانانو تاسو ته پیغمبر لګیا دی عالمان لګیا دي تبلیغ والا لګیا دي دنیا لګیا ده چې ګورې خیرت کې د فاسق دپاره اور دی ګورې سزا ده ګورې غل د پاره سزا ده ډاکو د پاره ګورې سزا ده قاتل د پاره ګورې سزا ده مسلمان ته ضرر رسول والا د پاره سزا ده دوکمار د پاره سزا ده او ته بیام وې نه مړی سم نشته نو اوس ووایه ستا په زړه کې د یرې یقین شته که ستا په زړه کې د الله یره کېناسته نو د مار سوړي ته خو لاس نه ښکته کې د بجلی کرنټ له خو ګوتې نه وړې اور ته خو لاس نه وروړي د یرې یقین نه دی پې دلته په الله د یرې یقین نشته که په الله د یرې یقین راغی زما د قسم په خدای وي که دې غلا وکړه قسم درته خورم زما د قسم په خدای وي که تا قتل وکړه زما د قسم په خدای وي که مسلمان سره دې ظلم وکړه زما د قسم په خدای وي که تا د الله نافرماني وکړه یره نشته اور دی او خطرناک عذاب دی او نیخ پې ور روان نشته یره شته نشته یره د دغې بزرګانو په زړه کې دا خلک و چې زړه کې یره پرته وه زمونږ زړه کې نشته دا خلک و چې الله ته به درخواستونه کول او جړل به عبدالله ابن عمر حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زوی دی یو ځنګل ته لاړ چې ځنګل ته لاړه نو په هغه ځنګل کې یو شپونکی دی ګډه چیلی سره دی لګیا دی ډوډۍ خوري نو هغه شپونکي ته یې اواز وکړه خلک ست کوي نو شپونکي ته وایي راشه وروری مونږ سره ډوډۍ وخوره هغه وایي زما روژه ده شپونکي یې ورته وایي دی وایي چې وروری که معلومه وي چې دا شپونکي دروغ وایي که رښتیا وایي وایي ستا روژه ده وایي هلکه وایي یو چیلی را باندې خرڅه کا او مونږ وږي یو نو دلته به یې لاله کړو پیسې به درکړو ستا د خوښې پیسې درکړو او مونږ به دلته لاله کړو په دې اور باندې به روتکو ته به مخورې مونږ به مخورو شپونکي ورته وایي دا چیلی خو زما نه دي وی د چا دي وی د مالک دي او مالک نشته نو زه تاسو باندې پردې شی نشم خرڅولی چیلی زما نه دي د مالک دي مالک شته نه نو پردې شی په تاسو نشم خرڅولی عبدالله ابن عمر چل کوي ګوري یې ښه صحابي دی وی مالک دلته کم دی وی داسې کار وکړه چې مالک دی نه تپوس وکړي وی کار خو نور هم آسان شو پیسې به درکړو جیب کې واچوه او که مالک دنه تپوس وکړو نو ورته وایي چې شرمه خوړلی تا ته مالک څه هغه ورته دا چل نه ښایي ګوري یې معلومات یې کوي چې دې رښتونی دی که دروغجن دی چې وایي زما روژه ده تا نه مالک څه خبرېږي پیسې به جیب کې واچې او
مونږ سره به چیلې مو خورې پیسې به هم جیب کې واچې مالک ته وې شرمخ وړې ستا مالک څه خبر دی کم دی دلته کې اشپونکي ورته فأين الله مالک خو نشته خو الله څه شو الله کوم دی الله خو شته کنه در حقیقت چې ستا په زړه کې دا راغی چې الله زما په سر د پاسه زما خم ویني زما بدم ویني مال د خو خبد الله کولی شو د بدو خصدا را کولی شي دې ته یې راوي حضرت مالک ابن دینار ډېر لوی بزرګ تیر شوی دی نو دې پلاره تیرې د ماشومانو لوبې کولې نو دې یو ماشوم داسې دی غاړې ته ولاړ دی او جاړي خپه ولاړ دی جاړي نو مالک ابن دینار ماشوم ته आवाज کې بچی دلته راشه وې دا نور واړه لوبې کوي او ته لوبې نه کې څه چل شوی دی مور والے که پلار والے ماشوم ورته وی بابا زه خو لوبله نه پیدا شوی چې لوبې کوم ته څه له پیدا وې زه خدای له پیدا یم چې الله قرآن شریف کې ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون چې ما انسان او پیریان د عبادت لپاره پیدا کړی لوبله نه پیدا زه خو عبادت له پیدا دا جاړې ولې مور پلار وهلې ځکه جاړې وینا ای بابا په دې نه جاړه مخور بار نه کور ته وروتم د قیامت ورځ راته را مخکې شوه جاړه راغله چې د قیامت پر ورځ به دا ټول خلک دومره تنګ شي دومره چې دی به وایي چې خدای پاکه دا دوزخ ښه دی خو چې دې غم نه خلاص شو نو حضرت آدم علیه السلام پسې بلال شي چې سپارش وکړه چې الله حساب کتاب شروع کړي نو به انکار وکړي نو حضرت نوح علیه السلام پسې بلال شي نو به انکار وکړي نو حضرت ابراهیم علیه السلام پسې بلال شي اب هم انکار وکړي چې لست لذلک زم دا کار نشم کولی نو حضرت موسی علیه السلام حضرت عیسی علیه په ټول پیغمبرانو به وګرځي اخره کې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم راشي ګرځي دا یاره مې په دې ځل کې رااله نو جړه رااله نو مالک ابن دینار وته وای بچي عبادت چې مونږ وجاړو ته ولې جاړې ته خو ماشوم له خود دوزخ اور نشتا ته ولې جاړې ماشوم د سوي وی کاکا جی وی زما مور چې کله خشاک بلې کنه اور بلې وی دا غټ دړې غټ لرګي چې بلې کله نو دا نه بلېږي نو دا ما واړه ته توتن کی دا نری دکی راغون کی توتن کی دیتا اور بل کی نو بیا پی دا پاسا غٹی دڑی کینی نو زی یریگا مون توتن کیو اسینا چی دا جہنم اور اللہ بلی و گرمی اوی چی دا معشومان دا توتن کی راولی چی دا وردلان دی بلکو دا پاسا و پی غٹ اور بلیگی او کاکا جی دا یو سڑی لرگی دی یو سڑی سر اما شمت وی کاکا جی یو سړي سره لرګی دی د هغه خوښه ده که کټ ته جوړی د هغه خوښه ده که میز ته جوړی د هغه خوښه ده که تخته پوش تخت ته جوړی د هغه خوښه ده چې قیمتي لرګی دی اور پسې ږدي نو موږ هم د خدای ملک یو د الله خوښه ده چې سره کوي هېڅ پته حساب کتاب به نه کوې ما سره به کاکا جي که ووایي چې بس دا زما خوښه ده او دا ماشومان دي او دا جهنم کې ویښ کې اچوم او دا بوډاګان پې د پاسه اچوم نو بیا به مې ته خلاص کړې کاکا جي مالک ابن دینار ورته وایي په ډېرو استادانو په ډېرو بزرګانو ګرځېدلی خو بچې چې نن تا ما ته کوم نصیحت وکړو زړه کې دې راته کوم درد پیدا کړه دا ما له چا هم نه دی پیدا کړی دا حقیقت دی یو او بیا ګورې به در سره الله مدد هم کوي دنیا کې به هم در سره مدد کوي او په آخرت کې به هم در سره الله ګورې مدد کوي